Granulidunku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Microsoft Excel 2019 function او د فارمولو د کلاس د یو لسمی ورځی درس ته خراغ لاست. د نن په درس کې مونږ په ای ډیټ او یو منت فنکشن باندې کار کوو. د دې لپاره زه راځم مایکروسافټ ایکسل خلاصوم. یو څه لیکل ما مخکې د مخکې نه تیار کړي د دې فنکشن په باره کې. اولین فنکشن چې مونږ په هغه باندې کار کوو هغه ای ډیټ فنکشن ده. د ای ډیټ فنکشن معنی چې ده اینډ آف ډیټ یا اینډ ډیټ دی. که چیرې مونږ وغواړو د یو پروژې یا د یو پروجیکټ د ختم تاریخ یا اینډ ډیټ معلوم کړو، په هغه صورت کې چې د پروژې سټارټ ډیټ معلوم وسي او تعداد د میاشتو معلوم وي چې په څو میاشتو کې دغه پروژه ختمیږي، نو د دې دپاره مونږ د ای ډیټ یا اینډ ډیټ فنکشن څخه استفاده کوو. د مثال په طور باندې دلته ګورئ، ما لیکلي پروجیکټ نیم، پروجیکټ سټارټ ډیټ، نمبر آف منتس ریکوایرډ او اینډ ډیټ. ما یو کنسټرکشن یا ساختماني پروژه ونیوله یا پروجیکټ ونیو، که هر څه د دې پروژې د شروع تاریخ د 2020 کال د اول میاشتې اول تاریخ دی. یعنی پروژه د 2020 کال د اول میاشتې په اول تاریخ باندې شروع شوه. په دې پروژه کې مونږ څو میاشتې کار کوو یا دا پروژه باید په څو میاشتو کې خلاصه شي. مثلا ما ته د ډونر خواته نه وویل شي چې دا پروژه باید تاسو په لس میاشتو کې خلاصه کړئ، په څو میاشتو کې؟ په لس میاشتو کې باید دا خلاصه شي. نو اوس که چیرې مونږ وغواړو چې د دې پروژې اینډ ډیټ یا د ختم تاریخ معلوم کړو، دې دپاره مونږ د ای ډیټ فنکشن څخه کار اخلو. راځم دلته لیکم مساوي، دغه نه وروسته د فنکشن نوم لیکم ای ډیټ او دغه نه وروسته قوس شروع. که چیرې تاسو متوجه اوسئ، وګورئ دلته په سینټکس کې ما د ټول شیان ښیي. دلته ما ته وایي چې کله تاسو قوس شروع کوو اول سټارټ ډیټ انتخاب کوئ، چې په دې ځای کې مونږ سره سټارټ ډیټ یا پروجیکټ سټارټ ډیټ دغه دی، دا مې انتخاب کړو. دغه نه وروسته کامه زه لیکم او دغه نه وروسته ما ته وایي چې منتس یا نمبر آف منتس ریکوایرډ، دا پروژه څو میاشتو کې باید مونږ ختمه کړو، په لس میاشتو کې، دا به ورته انتخاب کوي. او دغه نه وروسته به تاسو قوس بند کوي. چې کله قوس بند کوي انټر باندې کلک کوي، تاسو ته وایي چې ستاسو د پروژې اینډ ډیټ کوم تاریخ دی. خو دلته دا نتیجه د دې چې ده یا دا اینډ ډیټ چې دی مونږ ته په نمبر فارمټ کې ښیي. نو که چیرې تاسو غواړئ چې دا د ډیټ یا تاریخ په فارمټ کې مونږ ته وښیي، نو داسې چل به وکړي، دې باندې به کلک کېرئ به شي دلته دې نمبر بخش ته، او دلته به د فارمټ کې تاسو شارټ ډیټ انتخاب کوئ. چې کله شارټ ډیټ انتخاب کوئ، تاسو وګورئ مونږ ته وایي چې دغه پروژه چې په د 2020 کال د اول میاشتې په اول تاریخ شروع شوې ده یا شروع کیږي، لس میاشتو کې باید ختمه شي. د ده اینډ ډیټ چې دی د 2020 کال د یولسمې میاشتې اول تاریخ دی. یعنی که چیرې دا پروژه لس میاشتې دوام وکړي، ختم تاریخ د دې پروژې دغه تاریخ دی. که تاسو سره په زړه کې شک چې مثلا دا تاریخ چې ده مونږ ته راویست ده ای ډیټ فنکشن دا اشتباه دی، نو دې دپاره چې مونږ ته معلومه شي چې آیا دا تاریخ دقیق دی که نه دی، زه دلته راځم د یو بلې فنکشن په واسطه باندې دا مشکل حلوم. هغه فنکشن ډی ډی آی فنکشن دی. که تاسو متوجه استئ یا په یاد مې، ډی ډی آی فنکشن مونږ دې دپاره استعمالوله که چیرې مونږ غواړو چې د دوو تاریخونو ترمنځ د ورځو، د میاشت او د کال په اساس باندې تفاوت معلوم کړو، نو مونږ د ډی ډی آی فنکشن څخه کار اخیستله. اوس دلته خو مونږ ته سټارټ ډیټ معلوم دی، اینډ ډیټ د پروجیکټ معلوم دی، او څو میاشتې دې پروژې ته په کار دي دا مونږ ته معلوم دی. اوس زه صرف غواړم چې معلوم کړم چې آیا دا تاریخ چې مونږ ته د کمپیوټر ښودلی چې دا دقیق دی که نه دی. دې دپاره زه څه کوم، راځم دلته لیکمه مساوي ډی ډی آی لیکمه او قوس شروع کوم. ورته چې د دغه سټارټ تاریخ او د دغه اینډ تاریخ ترمنځ تفاوت ما ته د څه شي په اساس باندې وښیه، د میاشتو په اساس باندې وښیه، د ایئر منت په اساس باندې وښیه. نو کله چې زه قوس بند کړم انټر باندې کلک کړم، تاسو وګورئ ما ته وایي چې د دې دواړو تاریخونو ترمنځ تفاوت د میاشتو په اساس باندې څو میاشتې؟ لس میاشتې. دا لس میاشتې اوس وګورئ د دې سره فکس برابر دی. نو دا په دې معنی چې دغه جواب چې مونږ ته د کمپیوټر وستی دی
دا دقیق دی. که چیرې زه دا میاشت دلته بدلومه، دلته م اټومیټیکلي دا میاشتې بدلېږي. مثلا زه ورته وایم چې دې پروژه کې مونږ ته ویل شوي وو چې دا پروژه باید په 15 میاشتو کې تاسو خلاصه کړئ. چې کله زه دلته 15 ولیکم نو لاندې م اټومیټیکلي څه کېږي، 15 کېږي. نو په دې معنی چې دغه انډیټ چې مونږ ته ای ډیټ فنکشن را پیدا کړو دا دقیق دی او دې کې مشکل نشته دی. ورسره خوا کې بله فنکشن چې ده، دا فنکشن په نوم د ایو منت یادیږي. ایو منت فنکشن مانا چې ده لکه د ای ډیټ غوندې، د دې مانا چې ده اینډ آف منت دی. دلته که ستاسو په یاد یې مونږه د پروجیکټ سټارټ ډیټ معلوم و، کاري میاشتې معلومې وې، اینډ ډیټ معلومه، او دا اینډ ډیټ مونږ ته دقیق چې کوم تاریخ دلته دی دغه دې سره چې دغه تفاوت اضافه شي نو دا هغه اینډ ډیټ مونږ ته معلومه. نو دلته اوس که ستاسو پام وي دلته خو ما ته ښودلی دی چې دغه پروژه که چیرې تاسو 15 میاشتې پکې کار وکړئ او تاریخ ته شروع یې دا ای، نو د 2020 کال د شپږم میاشتې په اول تاریخ باندې ختمیږي. خو اوس مونږ ته معلومات نه کیږي چې دغه شپږمه میاشت د 2020 کال دا څو ورځې ده، 15 ورځې ده، 10 ورځې ده، 40 ورځې ده، 30 ورځې ده. خو نارمل د هر میاشتې تاسو ګورئ تعداد د ورځو چې دی په میاشت کې یا 23 ورځې یا 29 یا 30 یا 31. نو زه دلته راځم، دلته لیکمه ما سره پروجیکټ نیم چیرې کنسټرکشن پروجیکټ دی، او پروژه ما دغه نوم دی کنسټرکشن پروجیکټ. د دې سټارټ ډیټ بیا لیکم، اول د اولې 2020 دی. نمبر آف منتس ریکوایرز ورته یم چې دې کې باید مونږه 9 میاشتې دا پروژه مونږ خلاص کړو، 9 میاشتې باید کار وکړو. اینډ ډیټ یې لکه څنګه چې تاسو ته مخکې معلوم و څه شی وو، مونږ لیکله چې مساوي ای ډیټ، او سټارټ ډیټ هم انتخابوله، دغه نه وروسته هم نمبر آف ریکوایرمنټس هم انتخابوله او قوس هم بندوله. دا خو دقیق شو. دلته بیا زه راځم دلته فارمټ ورته انتخابومه شارټ ډیټ. دا خو دقیق شو چې د 2020 کال د 10 میاشتې په اول تاریخ دا پروژه ختمیږي. اوس که چیرې مونږ وغواړو چې دغه 10 میاشت څو ورځې ده، دې دپاره زه کوم راځم لیکمه مساوي ایو منت لیکمه. ایو منت هم چې کله ولیکو د پروجیکټ سټارټ ډیټ به انتخاب کوي، صحیح شوه. دغه نه وروسته به تاسو د پروجیکټ اینډ ډیټ انتخاب کوي، وبخښئ پروجیکټ نمبر آف منتس ریکوایر ټو فینش د پروجیکټ ټاپ ورته انتخاب کوي، او دغه نه وروسته به قوس بند کوي، انټر باندې به کلک کوي. بیا هم دا مونږ ته د نمبر په فارمټ کې ښایي دلته به راشي تاسو داسې کې بیا شارټ ډیټ انتخاب کوي. چې کله شارټ ډیټ انتخاب کړو نو تاسو وګورئ، ما ته وایي چې وروڼه که چیرې ستاسو د یو پروژې سټارټ ډیټ دی او 9 میاشتې په هغه کې کار وکړئ تاسو، نو دا پروژه ستاسو د 2020 کال په 10 میاشت باندې ختمیږي، او دغه 10 میاشت چې ده تعداد ورځو د دې میاشتې چې دی 31 ورځې دي. ځکه که چیرې اوس ګورئ نن دا فعلاً چې دی دا کومه میاشت روانه ده، اکتوبر میاشت ده، د 2020 کال 10 میاشت ده. نو زه راځم کمپیوټر کې ګورم چې واقعا دا 31 ورځې ده کنه دا میاشت اکتوبر میاشت. چې کله په دې باندې کلیک کوم تاسو وګورئ ما ته وایي چې هو بلې دا میاشت څو ورځې ده، 31 ورځې ده. که چیرې یو میاشت بره لاړ شم سپتمبر 19 سپتمبر چې دی دا 30 ورځې ده. نو که زه دلته راشم ورته ولیکم چې 8 میاشتو کې به دا پروژه ختمه کړو، نو دلته هم ماته دا ای ډیټ کې هم نهمه میاشت راځي دلته، او دلته هم ماته نهمه میاشت راځي، او دلته تعداد هم بدلیږي. ما ته وایي چې د نهمه میاشتې د ورځو تعداد چې دی هغه 30 ورځې دی. نو دا دوستانو د ای ډیټ او ایو منت فنکشنو پریکټیکلی یا عملی مثالونه چې تاسو ته ما کار وکړو. په نورو مثالونو کې به انشاءالله په نورو مختلفو فنکشنو باندې کار کوو.